خريط جنرال مبين تو و تای والا مبين دي منګه باندې افو کامیرل مومن تور تور جړی نه نیولې پوښې تور جړی باندې نیولې وخه چې په ځان خبره نه قدرمنو دوستانو ډاکټر فوزیا جنرال مبین ته مخامخ شو او جنرال مبین نه معافي وغوښتله خو ډاکټر فوزیا ورته وې چې زه وطن ته درځم ما ته عفو کا په جواب کې ورته جنرال مبین ډېر سخت خبرې وکړې د جنرال مبین دغه خبرې تاسو هم اورئ چې فوزیا ته داسې څه وې چې ډاکټر فوزیا لایو کټ کړو دغه جنرال مبین خبرې تاسو هم اورېدل غواړئ نو دا ویډیو تر اخیره را سره وګورئ کوملګری چې زمونږ د امن ټی وی آفیشل چینل کې نوی دی نو مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ خو کې ور سره د ټلې نشان هم وه خو ګو دوستانو په سوشل میډیا یو ډېر لوی بحث شروع شوه دی سلو ورځې مخکې د ټیک ټاک لایو گیم کې جنرال مبین کلیل ټیک ټاکر ته په غوسه شو نو د هغه ورځ نه ډېر لوی بحث په سوشل میډیا روان شو د دې نه وروسته وکیل ټیک ټاکر هم مبین پسې ډېرې بدې ردې شروع کړې نو مبین هم ورته په لایو ویډیو کې چیلنج ورکړو چې زه به تا ډېر زر بربراوم بد جنرال مبین ورته دا هم واضح کړه چې په لایو ګیم کې به جنکو سره ګپې شپې نه لګوي ولې تاسو زموږ د افغانستان نوم بدنام کړو خو جنرال مبین چې کومه خبره ورته کړې وه تر اوسه پورې په هغه خبره باندې یو ټیک ټاکر هم عمل ونه کړو اوس هم جنکو سره په لایو ویډیو کې داسې خبرې کوي چې بالکل د اورېدو نه دي اوس ګورو چې جنرال صاحب دوی سره کوم عمل کوي مونږ ټول هغه خبرې ته انتظار یو چې دغه ټیک ټاکران به په کومه طریقه باندې د دغه جنکو سره په داسې خبرو باندې داسې ګډې وډې لفظونو باندې رامنه کوي